د رب عزوجلال چې واحد او یکتا دی د رب عزوجلال ډیر نومونه دی پای کې یو نوم د رحمان هم دی چې دا د رحم علامت دی ټول رحم رحم الله رحیم دی خپل بندیانو باندې ډیر محبت وری ډیر پر رحمیږي دا پروگرام آغاز کوم سهره خو تاسو لیدا دا سی جوسه ده چه ما خبر کوم چه حتم قرآن نه میرا پاس هون نونا چه تا ارس که پا مزار که ناس تو نونا تا سبو ای قاری ده جماعت میرا پاس و ده مدرسی نه نزم نه تا سبو ای را تبلیغ که تلی و ده چلی نه را میرا وست نزم چه نه ده تبلیغی مرکز نه میرا وست نزم نه نه کمل ده نیکه او ده روحانی محفل خواند و داغی نمی روچت که نزم نه دا مال خو افسوس هم په دې راشي که نه چې زمونږ دا جوسې ولې دومره خرابې شوې چې چرته ګیره راځي او چرته ټوپۍ راځي نو زه همېش وایم سر مې د احترامه ټیټېږي خو چې دې جوسو کې دا کانې وګورم بیا پې ډېر زیات خفه شم خبرې به هم په دې کوم خدا وخت زه په مردان کې ولاړم ایس پی اپریشن مشتاق احمد صاحب ما سره ولاړ دی دې سره دوه خبرې کوم او بیا به زه راځم هغه جوسې له مشتاق صاحب یو جهان مننه روز دو مخ که دا مجرم گیر شو یو یاره تر خراله تبری اوچت کو خزم وجنی پا پلارم وجنی لورم وجنی لکشانی دا کیس پا نویت تاسو لگرانا واچه وی بسم الله الرحمن الرحیم دیر مربانی سب جان خان دیر شکریہ چې تاسو تشریف راړو دا پرون چې کوم ډیر بروتل انسیډنٹ شوه دی ډیر افسوسناک مارکا شوه دا پرون دا رحمان علی ملزم دی ولد شازولا دی بیسیکلی دی دیر دی اپر دیر او د دوبه ډې سره زموږ چوکۍ ده هغې چوکۍ سره خوا کې دی د کرایې په کور کې اوسېدلو او زموږ تھانېدار ته انفارمیشن ملاو شو چې دغه شان په کور کې دننه دننه نو تقریبا لس منټه کې دننه دننه دی گرفتار کو کله چې دی موږ گرفتار کړو نو د دومره بروټل انسیډنټ د دننه موږ تپوس وکړو چې یاره دا څه وجه ده چې دومره بروټلیټي دی وکړله نو دې سو داسې اوسه پورې سو پلازیبل جواب نه ورکوي خو دا وخت یو خبره کوي چې یاره زما په دې خپلې ښځې باندې شک و چې آیا د ما د دې ښځې کرکټر ټیک دی او که ټیک نه دی بل طرف ته په خپل لور باندې هم د ده شک دی چې یاره زما دا لور چې ده دا هم د دې کرکټر صحیح نه دی اگر چې د هغې ماشومې تقریبا 15-16 سال عمر دی خو ما ته د ده په خپل نیت باندې شک راځي چې د ده خپل نیت داسې دومره بېمانۍ نه ډک دی او دومره بروټلیټي وکړله چې په تبر باندې په یو ځای باندې درې کسان وجل دا خو ازمریم داسې نه شو کولی چې هغه یو وایلډ جانور دی او دا انسان دی الله تعالی اشرف المخلوقات پیدا کړی دی او دومره بروټلیټي وکړله چې په تبر باندې درې کسان په یو موقع باندې وجل سپینګیر پلار مړ کړ سپینګیر پلار چې د هغه ډیر ضعیف تقریبا 60 سال پورې عمر دی دغه شانتې ښځه ده د 30 کالو تقریبا هغه وه دغه شان 15-16 سال د لور ده وړه ماشوم لور ده او مونږ د الله تعالی دا شکر ادا کوو چې دا نور ماشومان په هغه ټایم باندې سکول ته تللي وو کنه د دې وحشي نه دا هم خارج از امکان نه و چې هغه نور ماشومان به هم وجلي وو نو ډېر بر وخت په 10 منټ کې دننه دننه دی الله تعالی فضل له پولیس هلته کې چوکۍ سره ډېر زیات نږدې وو دا وقوعه نو 10 منټ کې دننه دننه دی گرفتار هم کو او چې کوم ویپن اف افنس دی هغه هم تنه برامد کړو ستاسې به خري تپوس کوم چې تاسو خو د پولیس ډپارټمنټ سره تړلی یاست ډېر مجرمان ځي راځي داسې قسمه واقعات عام شو وجه څه ده یاره دې باره کې ابل رضی او سایکیټریسټ سره ملاو شوی وم سایکیټریسټ ما ته وی پیتالاجیکل جیلسی پیتالاجیکل جیلسی یو قسم له ذهني بیماری ده دا دې ته وایي چې یو سړي ته بس هسې بېسې یو شکي چې زما د ښځې دا چا سره ملاو ده یا زما د لور ده دا چا سره ملاو ده ټول خلکو ته پته چې دا ښځه ټیک ده نو زما په خیال باندې بظاهر خو دی ټیک ټاک ښکارېږي خو که دی سایکیټریسټ له لاړو پیتالاجیکل جیلسي شکار دی دی بیمار دی داسې بیمار خو نه دی بظاهر بیمار نه دی خو لکه په نفسیاتي طور کې مسئله شته زما په خیال که زه ډاکټر سره مشوره وکړم نو دی به بالکل د پیتالاجیکل جیلسي والا خبر به د کې راوځي مهرباني مشتاق صاحب تاسو پولیس ډپارټمنټ چې تاسو دې بر وخت گرفتار کړ قدرمنو وړه شانتې دماغ لمو ده دمې نه پس راځمه
د هرې معاشري بس خوند وي او خپل بیرنګ وي خپل بې خوندونه وي او په ټوله دنیا کې وګرځېدم خو د رشتو تقدس د رشتو د یو بل سره کلکوالی دا ما په دې خپل معاشره کې ډېر وکتل په نور ملکونو کې رشتې کمزورې دي او فاصلې هم ډېرې زیاتې دي خو چې خبره د پښتنو شوه نو دلته کې سپینګیري بچي خپلې مورکۍ ته اوس هم په درشل سر ټیټوي موږ اوس هم چې بچیان ښه شي د کورې بار کوو نه د یورپ یا د امریکې یا د نور ځینې معاشرې والا چې بچي په خبت پوهېږي هغه الوت کړي زما بچې الوزي نه او ټول عمر د مور پلار د وزرو د لاندې ژوند تېروي په داسې معاشره کې چې کله رشتې کمزورې شي او داسې قتل عام شي لکه څنګه چې په نننی کیس کې دي نو دا زموږ ټولې معاشرې ته او زموږ رشتو ته ډېر زیات نقصان رسوي دا چې څومره خلک دلته کې ولاړ دي د دوی به بچیان وي د دوی به مور پلار وي او یقینا چې د دوی به د خپلو بچیانو سره هم تړون وي او په مور پلار به دوی ځان ورکوي بیا زه دغه سوچ مې لږ شان حیران کی چې رحمان علي ولې تبر ته لاس کوي نه ابه سپینګیري پلار په تبر وژني زه یم تماچه راوال یو ډز وباسا پلار په ځای باندې مړ شو اوس حیران دی ما چې ته یو تبر چلی او ته بیا بل تبر چلی ته بیا بل تبر چلی نو کور نو شوجي دومره چرګوټي دي پکې حلال کړل کله چې د انسانانو نه ته چرګوټي جوړ کړې نو معاشرې ته به څه پیغام ځي دا نړۍ نور خلک به څه سوچ کوي په دې خبرو کې خو نه ځم چې الزامات د ده په خپلو په دغه قام باندې څه څه دي خو دې ته په ډېر بد نظر ګورم چې رحمان علي تبر چلی په سپینګیري پلار بسم الله کوم آغاز کوم د سره دوه درې خبر کوم رحمان څنګه چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سبق ته ویلې الحمد لله مدرسې نه فارغ کده سکول اتم می تعلیم دے د مجبورې د لایسنا اتم کې رانه پاتې شوی دی نو بیا رسې دینی تعلیم تر لاسه کړې کنه تعلیم می د مدرسې سا پلار میرا له سعودي عرب نه هم دی پلار 15 سوري الله راولې گل دی مور ته می وی چې زم مدرسې ته زم د باجوړ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ غټه مدرسه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ غټه مدرسه حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ غٹہ مدرسہ حضرت علی کرم اللہ وجہ غٹہ مدرسہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ غٹہ مدرسہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غٹہ مدرسہ دونوں غٹی مدرسی دی مدرسہ تا می مرگری د سکول نہ تک شروع کلو مور تمی وی چ زمزم تم کی دا سکول بم ویما او زمزم مور میرا تئی پتہ زر چنو ڈوڑای نہ ٹولم خما ہارو نہ می مان اوی مت می ونہ بیلو الحمدللہ اول زستا سو د ټوله سرکاري شوبې نه د ټوله نه اجازه غواړم بیا د بیمه نن چې د زماني سونه بد سونه توک سونه لعنت ویلې شي په ما باندې ویلې شي خو ما د یو کتاب شیر کړی دی په خپل اړډۍ باندې زما د اړډۍ نوم دی سمی وی او سمی اراده وا سمی نیت او سره سو شو انقلابات زمانه کې احتجاجات ہے ار تغیر سے صدا آتے ہے پپا ہوں پپا ہوں پپا ہوں دا پلار دی ولې مړ پلار مانه دی وجل ہے په قران کې الله رب العزت ویلی زنا ته مور نه ځي شي به شکه دا ډیر خراب کار دی او بیا دي نارینه او زنانه دوانه سوچو کې د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله واقعیت دی لاړ شي چې دا زنانه وایي چې زنا کوم حیا زمانه بچي پیدا شي د دې بس کیږي زه مرم یا پاتې کیږم دا پیسہ زما د الله او بیا د الله په کتاب زما د امت مسلمه دا غو د مشرانو سره دا خو زه امت مسلمه ته خاص کر دا پیغام ورکول غواړم چې دا خزه دې دا سوچ وکړي چې د دې بچی سره امام ته پرې خده مساله چې دا پلار پس وجه مړ دا سوچ به کار دی چې دا چل کوم اجدي سه بس کیږي پلار دې څه چل زمانه خو زما سره ډیر څه وکړو زه د خپل ملک سره د خپل دین محمدي سره ډیر زیات مینه کوم الله دې دین کې خو د پلار ډیر صفت ته وړي رضای دې سلام اجازه شپ ته واورولا پلار دې پته برګي ولی مړ زما نوم ابی رحمان علی خیو رحمان علی د چا په سینه کې هلن کستا یو ویډیو ما ته را رسیدل وا په ویډیو باندې لږ زه خپه شوم ما په
یوزګی کې د پتیسي کار کاوه یو سب جان وای څه خبره د امت پټي دی هغه نه چړل پکار دی امت ذمہ وار خلک شته ازم نه ډیر نه چړم دار ته بی بی دی ولې مړک قران گواه دی الله گواه دی لور دی ولې مړک قران گواه دی الله گواه دی د کم قران او د کم دیم ذکر کې او دا سي پډه کا خله لګي هغه کې خود قتل ته د کائنات قتل ویل کیږي دا ته په کملار زه د قران نابالغه د قران قانون ته غاړه پسته یم ګری پلار په تبر والدا په کم دین کې دا ته ماتل زه د خپل قران کم داسې او حدیث او داسې آیات را منم زه هغه منم هغه ته زما د هغه قانون ته زما لاس پلار دې په تبر ولې مړ قتل روا ګرځي دا قتل روا ګرځي هغه نابالغه چې کمستانه را پیدا ده او تا په تبر مړ کړه هغه روا ګرځي دیوه دی وخت زما له دیو که کار ته ستاره ستاره زاب حکم زکه خو حالت د حدیث خلاف راځي د قران د آیات خلاف راځي چې د الله د پر ټول امت خفقه قران قتل تسوي صرف یو خپلار حیثیت تسوي ټول خلک خفقه خو الله را پیدا دي کی زستا خبره زکه نشم کولای چې الله الله دا نبی دی خفنه زه اجازه غواړم ولې چې دا خبره د امت محمدی نه ده او بیا ما امت ته دا چیلنج ورکړ چې ګوره اری سړی داسې ونه کوي تاسو ته اجازت نشته ولې چې محمد رسول الله ویلي وو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته چې کو موسی په دې وخت کې زما را مخې ته راغی نو دا کلمه نه ویلي چې لا اله الا الله محمد رسول الله دې لاندې زندگی نه تیرې نو زه به ستا مخ ته ونه ګورم لار دي مسلمان موسی علیه السلام لار دي مسلمان یا بیان کړل لار دي مسلمان چې دا غې په امت کې یو سړی وو موسی به کلمه به کې به قران کې راغټ کړي تاسو لري فرض زره کړي وي ته دې زه تر رسولې تما ته د وای د پلار حیثیت دا دی چې سپینګری پلار په تبرون وای او مړی کا خزاد پلار مې وړخت ک چې بالغ دی پوی دی ا خزم مې وړخت کم چې عمر سنوي کال دی یو مې خدا هغه خبر مال جواب را کده هغه کا کیسه قصور دی ا جه پینزل لس بیوټیفول خپل خپل دا دی خبر جواب را کده انټرویو سره ختمو د دې یوې خبره د یوې دا وی خبر جواب را کده انټرویو ته ختمو هغه کا کې هغه بچی چې ستا لور دا عمر پینزل لس کاره نا بالغ دا تا په تبر مړکړه دا غي قصور راته دغه محبت الله جل جلاله په جنې دا محبت کو کدا الله د غضب کار امت په دې کار امت تا خو سره غوا دي په دې کار الله مو بیلو دا خوګ نبی دی مو بیلو خبره مانیلی په کم سوچ کې سو خره نیک بختا اینده د فار امتي مسلمانه دي سونه کوي څنګه سونه کوي دا سي قتل ونه کوي نار دي سکول امتي مسلمانه دا سي قتل ونه کوي بيبي سه قصور چتا تا ته و بچی روړل او تا ته خنش وا هو هو بچی ته روړي او بیا اخر کې نفرت ورکې وو بچی ته راوړل ها دلس له ونه خوځي الله نه غوښتل دي په حرم کې کعبه کې جړل مدینه کې جړل تهجد کې جړل قران کې جړل په منځونو کې جړل اره خبره کې د الله ذکر کوي چې د سر روان دي د خوګ نبی ذکر کوي د خوګ نبی ذکر کوي ته د خپل نه خون نه کوي د د د د چې د کم د چې د کم نبی علیه الصلاۃ والسلام خبره کوي پاغه باندې چې کم بیبي د د غندرا غورځو کنه نو نبی علیه الصلاۃ هغه تم کنزل نه دی کړی دا ته په کم ټال ځانګي دا هغه خوګ نبی ذکر کوي چې کله بیا هغه ببو نه واو نبی علیه الصلاۃ والسلام پاغه لار ته پوسو کو چې ما ته اوه یا خزه سشو چې په ما به غندرا غورځو چا ورته وی بیمار ده تاسو کی خبرې کې نبی علیه الصلاۃ والسلام د شفقت نه جوړو هغه بیبي لا و تا نه غیر شو تا تاریخ نه دی کتلې مال په دې خله باندې داسې نمونه تا سره روان دي فتح مکه په موقع باندې چپ شه د فتح مکه په موقع باندې نبی علیہ الصلات والسلام کم کم خلک معاف کړل هغه ټول خلک یې معاف کړل چې نبی علیہ الصلات والسلام له ډیر تاوان رسولو زما نبی علیہ الصلات والسلام خو جوړ د شفقت نو هغه ټول رحم او هغه ټول معافي وا ستا په لاس کې خطبر دي ته خو دومره ظالم سړی چې سپینګری پلار په درې درې ځای ته وخی او وجنه تا ته باغ پلار سوی دا تا غ پلار راغټ کړي اوس په تماته په جواب کې سوی رحمان علی تب اوس بیا ما ته په جواب کې سوی تب بیا د قران او د حدیث ذکر کې چې هغه ستاد د قانون سره سمون نخري مسمانه دی وی خبره جواب را کومه کاکه چې تا په کور مړکړه چاغلا بالغ هم نه دغیلا دنیا نه د قتلې اتا په سم مړکړه زه ستاد بیبي ستاد پلار ته پوس رست کوم زه کم قانون تاله د اجازه درک کم شریعت تاله د اجازه درک کم کلتور ته تداوی چې تبر وال پلار مړک خزم مړک او هغه لور مړکړه چاغلا دنیا نه د قتلې او داخله خدای نور بچان وي بچو پولیس ډیپارټمنټ وی چې هغه سکول ته تلیو
کنه دا پغه باندې انتبر یخو او هغه لوي بیا سکو جواز به ول سکتو هغه پاک دین به رو چتو ته الله او د نبی علیہ الصلات والسلام نوم چته اخلي نو هغه سراپا د سر نوال تر خپو پوری رحم او رحم او رحم مان داسې نمونه رحمان پرون پیل شو رحمان پرون پیل شو غار ورغخ غار ورغخ الله پویږي زنه پویګم یوسف جان تا ته زت ستاد بارک نشم سویلې زما سرکاري شوبه ولاړه د زما عدالت ولاړ دی دا د الله عدالت دی د جل جلاله بیا وې چې مو آیا خو بیا مې الله دی دا الله مې ډېر ډېر رحمان علی بس خبر راخد خبر راخد زمانی د امت مسلمه چې سونه غلط پیمای دی په ما باندې مسلمه لسی تا کم نقصان ورک په خپل قانون باندې چې دل تبا خلق بسوي یار دا پلار د وجولی وی ها ک په سر د کې نه ولي وی افرت کوم ستا وای دی ما قتل و دایس نظر افرت کوم هغه ما قتل و نشم زویلې دا نار دې سو گزارو ما وای زمانه دا تاسو مکوا خزر سو گزارو ما نه دا تاسو مکوا لور دې سو مت پوس کا ورانا دادی پیوٹی مو بس یار رحمان علی مړه خدای تو ګوره یار چرته به بچکی گی یار د خدای قهر بدی وای یار چته دا ته سکه یار سغواړی تاسو خپکړم یار سغواړی یار پلار د وجلو دی نا بیا سب جانا ما بھریرا سب جانا ما پریرا الله هر سپی جنی کتاب هر سے موجود دے فمل کے موجود دے امت یتیم نہ دے ٹھیک شو سب جانا اس سپائی اللہ تعالی اللہ جمیل و یحب الجمال کل عمل کو خی اقد سین دا صحیح رحمان بابا کم شیرون سے خلق رحم ہے تکڑی ٹھیک صحیح اخر کے رحمان ور غ نہ دے رحمان دے سکڑ مولے تس خبر در سیاد دمینی نہ تس خبری د تمنا از د مینینا تس خبری د شاد کیمرامین صاحب تمام کو د خپل انټرویو او زخه منصف یم نا چې دلته فیصله کما ډیر هغه د عدالت نا وغټ عدالت پاتې رځي د چې د کم حسن جمال خبره کوي او حسن جمال تا ستا قانون تلې لګولې دي پدی او خدا بچا ته جوړوا پدی او کو پدی دنیا کې پدی کې اس حیثیت نشتا الله ته د شپې او جوړېګا او دا ټول خبره دې بیا د الله سره بستا کی چې کم عدالت دې خو بس یو خبره کوم مزبیا د خپل سره ټول دنیا په هر عدالت کې چا د کافرانو دته اسرائیل تبوزا او د اسرائیل جج ته ودروا د اسرائیل جج چې دی سور کافر وته مونږ وایو هغه بل د په حق کې فیصله نه کوي ولی د پلار وجه نه مړه په کم دین کې رااله سور کافر مونږ د سر ودریږي نه بس عمدغه وایم چې ستا دوه سوه خبرې یو وړخته ستا دوه سوه خبرې یو وړخته ستا ډېرې جړاګانو جوازونه بل لړخته وبر لخت دا سپینګری پلار سره سکم او دا اغه بیبي سره سکم چې ستا ته بری وای او ته تی و بچی راوړې او بیا دا اغه کا کې سره سکم چې لاغي خلا دنیا کتلم نه رسما ستا په درشل درې مړي پرات دي ته چې د کم جوسه خاوندې او ته چې د کم دین ذکر کې کنه په اغه دین کې حلاله حرام ادا حلاله حرام ادا او هغه لور مړ کړه چې هغه لا دنیا نه ده کتلې کچی میات کی نو دنیا میټو لہی را کړلا چا
چر تب بچ کے گی یار خدای قہر بدی گو یار چتا دا تا سکے یار کی وقت نہ لگی زڑگے چتا نا صبرم پر کی وقت نہ لگی زڑگے چتا نا صبرم پر کی وقت